کله راځي نه کمپیوټر دی. اوس ګوره د کمپیوټر د ورډ کوم وګورئ کنه دا لري ته په ډیټیل سره ویلینګ دی چې تاسو ته نو وی نن به بیا ریوایز د ریوایز کولو مقصد دا دی چې دا چپټر اپریټینګ سیستم د ډایرکټ سټارټول شي په نیل سره صحیح ده وای نه سټارټو چې دا بیک ګراوند تاسو پته نه ته د اپریټینګ سیستم نه پوهیږي. نو ګوره اولنې خبره کوم کمپیوټر دا ډیفینیشن تاسو درې سره مختلف ډیفینیشن چې کوم تاسو کې بیا او ویل نو چې تاسو سره بالکل ریپیټ سره لاین ډیفینیشن ته تاسو راځي صحیح ده. اولنې موږ سره ګوره وټ کمپیوټر چې کمپیوټر ګوره د کمپیوټر دا ورډ څنګه دی کنه دا ورډ کمپیوټر دا څنګه سره ډیرایو شوی دی د لیټل ورډ یس ډیرایو شوی لیټل ورډ او لیټل ورډ کوم یو دی څه شي کمپیوټر ګوره دا تاسو نه یې تاسو نه یې تاسو یې پرې څه ډیټیلز راوستي یس ها اوس ګوره د کمپیوټر دی ورډ دا موږ ګورو تلها دوه به یې سره دی زړه دا کاونټ 1 2 3 4 5 6 7 8 د کمپیوټر په دی ورډ کې زموږ سره 8 لیټرز دي کنه یس اوس تاسو د هر یو لیټر ایبریویشن ما ویلې دی ویلې کنه وو پرونی ته راول پرونی ته نه ته بیا وای نه دا بیا چې تاسو د بیسیکس چې کوم د بنیاد تاسو مضبوط شي بیک ګراوند باندې وای شي نو بیا به اپریټینګ سیستم سٹارټ اوکے دا ها اوس ګوره د سی مطلب سره سی سټیپس پر کام وټ زه تاسو شي صحیح ده بیا تاسو کوم نوټ سره د ګروپ کې سند کوم C mean yes C stands for common, O for operating, M for machine, P for purposely used for technological and educational research. Okay. Gora computer definition basically chikam dum sara universal chikam the acceptable definition da sare chara computer is an electronic device or machine. Computer as an electronic device or machine صحیح ده مطلب تاسو سره یو دشي ماشين دی یو دشي ډیوایس دی چې دا څه کار کوي الکتریسيټي باندې کار کوي دا خو سیمپل ساده خبره ده اوس په دې باندې ډیټیلز ته د دورې ما ډېر زیات ډیټیلز خبره کړله نن موږ کوم ډیټیلز سره نه په دومره باندې تاسو چې کمپیوټر الکترونیک ډیوایس اسمه سره الکترونیک ډیوایس اوس چې دا سره الکترونیک ډیوایس دې پراپرټیز هم سره داري چې دا ډیوایس سره انپوټ ایکسپټ کولای شي input it can accept the input मतलब सर वर दी कीबोर्ड पत्रू ची दी लैपटॉप मंगा सो को द इनपुट है ग्री माउस पत्रू मंगा स ऑपरेशन कर को द दी लैपटॉप मंगा सो को इनपुट कर दी कंप्यूटर ला इनपुट कर चल से सर बायोमेट्रिक फिंगर लपारा ची सम सर द इनपुट है या मतलब मंगा नोट जम सर कम इनपुट डिवाइसेस दी सही दा माइक दे एक्सेट्रा डेट शी डिवाइसेस दी दा पत्रू ची कंप्यूटर ला सम वर्क का इनपुट वाई आगे तो सवाई इनपुट वाई उस दा इनपुट मंगा कंप्यूटर ला वर्क मंगा मकसद द पारा हो अस इनपुट मंगा नो वर्क मतलब हम बस मकसद د سکار په سیستم کې یوز کوو کنه نو چې دا انپوټ مونږ ورکړو د کمپیوټر با کوم انپوټ زموږ کوم ټایپ اف انپوټ په هغه اکارډینګ په دې باندې څه کې پروسیسینګ کوي پروسیسینګ چې د کمپیوټر ورکو تا انپوټ ورکو هغه انپوټ پروسس کو نو دا کمپیوټر به څه کې طرف دا آوټپوټ درکې مطلب څه کوم ډیماند د سره پر تا انپوټ ورکړي او دا اکارډینګ پتا تا آوټپوټ ملاوي اوکے نا او بل دا چې کوم انفارمیشن یا کوم آوټپوټ دا درکو نو هغه د کمپیوټر کې موږ فیوچر لپاره هم څه کولای شو یو سٹور کولای شو نو تاسو ګورئ ډیفینیشن بالکل سیمپل کولای شي چې دا کمپیوټر دی دا هم سره الکترونیک ډیوایس دی that can accept data. Computer is an electronic device that can accept data, process the data, and it can generate or it can show whatever the customer wants. It can generate the output of information, and also this computer is able to store that information or output for future use. सही ना? वो से तो और मसाला है. Computer is an electronic device which take input, process the input, show us the output, and can store can able to store the data for future use. Data or information. Data is not simple output information wise. सही है? ये कदा सो डिवाइड कंप्यूटर दो बोरे. नदीन हम जो डिफिनेशन था इसलिए जो. सही है? तो नदीन मख की कोर तब तो मदद चाहिए था कंप्यूटर वर्ड जब सरा द लेटर वर्ड ने डिराइव शुरू है कंप्यूटर. और कंप्यूटर की वर्ड कदा सो बोरे ना. तो कोई दिख जब सरा सोलिडर्स दी दो. लेटर वर्ड तो सारे ना उसमें दो वर्ड सही है? दो वर्ड जो सरे कम और बचम सरे प्यूटर. जो सरे कम बचम सरे प्यूटर. सही है? गोर कम मीन कंबाइन together. सही है? कम मीन कंबाइन या you can say together. ठीक है? Together. और प्यूटर मीन रिटर्न करते. सही है? रिटर्न सब right.
can't calculate. ګوره اوس موږ داسې ویلی شو که اوس تاسو ما یو بل اگزامپل درکړی و یو ملګري پکې ډیفینیشن وکړو چې یاره کمپیوټر زموږ سره داسې ډیوایس دی چې دې له موږ انپوټ ورکړو دا هغه انپوټ پروسس کړي او موږ له آوټپوټ راکړي دې تاسو ټول ما تاسو کله د هر چا چې څومره ارګومنټس هغه ویلې نو د هر چا د خپل ځان مطابق ځکه د غلط نه صحیح خو چې کوم صحیح خبره هغه بیا ما وکړه صحیح ده اگر په ایگزامپل کې ایگزامپل تاسو درته کومه کنه ما چې دا ډیفینیشن په دې باندې هم سټیسفای دی چې مطلب زرا پکې له کومه ځو د بٹن ان اپ کوم کنه انپوټ نور کو دا کوم الکترونز چې دی په وای کې څو د فلو الکترونز کله الیکټریسيټي کنه دا فلو وکړه پکې د کرنٹ لاړو زمونږه هڅه انپوټ زموږ پروسس شو کنه پکې موږ ته ولګي اوس یا پکې ولګي موږ یې سلی راکړه کنه او فوټ راغی کنه نو آیا دې پکې د کمپیوټر ویل شو ویلې نو تاسو ټول ما تاسو کړو نو زیات چې ویلې زیات چې نه شو ویلې نو اوس په شي چې نه شو دا صحیح ده ګوره بیسیکلی کمپیوټر چې کوم دی کنه دا لکه د کمپیوټر هیستوري شکل موږ تاسو چې کوم ولې چې په دې اپریټینګ سیستم دی تاسو د بیک ګراوند هیستوري ما ګوره موږ ابیکس تور پروګرام کې لیول پروګرام کې چې ابیکس زموږ سره یو داسې ډیوایس او کوم چې یوز کېدو د نن 15000 کال مخکې 15000 کال د نن مخکې بدای یوز کېدو for the purpose of calculation ځکه د نن 15000 کال مخکې او د هغې نه مخکې د ابیکس نه مخکې زموږ سره د کیلکولیشن مطلب بیا انسانان په موږ موجود کړو دا هو مینس کې انټراکشن راته دی بل سره دین کو کسی نسی معاملات برابر کنه وګوره دا په د لیسیس د کلیک سپوز راستو تاسو په اړه جام کېدل صحیح څنګه او هم انسانان نو هغه چې کوم کیلکولیشن نو هغه به اډو کې نه دي د دې په تربیه کو یا به باندې کانو باندې کرخه راکو دي یا د لرګي نه دي واړه پیسز د دې په تربیه باندې مطلب د هر چا ځان خپل یو میجرمنټ صحیح ده یو سټانډرډ اف میجرمنټ چې کوم دی د هر چا جدا و نو بیا د نن 25000 کال مخکې کمپیوټر راغی چې هغه تاسو یو ابیکس وایي او دا ابیکس هغه ډایګرام تاسو ما ډرا کړی مو هغه سم هاو داسې دا ډایګرام دی دا راډز په دې کې داسې او په دې راډ باندې موږ سره چې کوم دی موویبل بیټس داسې ماري دی صحیح نه د دې په تر باندې څه کوو د دې په تر باندې مې داسې کیلکولیشن کوو او تاسو ما دا ویلي چې نن سبا لکه دا نن 15000 کال مخکې خبره موږ کوو یا د تاسو کمپیوټر از a commonly operating machine computer is a commonly operating machine purposely used for technological and educational research د دې ورته تاسو د ډیفینیشن او ډیفینیشن اورولې او کدا سړي تاسو د یو نو ډیفینیشن غواړئ چې هغه تاسو ریپیټ سالای دي نو تاسو بیا تاسو پیری شي کېره د کمپیوټر سم تاسو شي اوس دې ډیفینیشن تاسو ګورئ صحیح کېنه تم صحیح کېنه او یو خاوند دې ګورئ د کمپیوټر دی کنه نو تاسو کوو نو ډیفینیشن تاسو د تاسو د کې سم چیرې کمپیوټر زموږ سره شي دی پرایم ډیوایس تاسو ورځ د تاسو تاسو د ډیفینیشن وکړئ دا له خیر پېښه ورته Computer is an electronic device that works on operating under the control instructions stored in its own memory. Yes. It can accept input in the form of data. It can accept input, process the input under the specified rules. And also, it generates the output. Yeah, that's the information relation. ډیفینیشن په وښه کې دا څه څه سند کوم صحیح ده خو اوس راځو موږ ډېر ډیټیلز سره هغه ګوره د څنګه ویل شو له بیل نو ډیفینیشن دا دی چې مطلب سره الکترونیک ډیوایس هم د کار اسانه ګوره الکترونیک ډیوایسز ډېر زیات دي لکه دا پکې الکترونیک ډیوایس نه دی دا کار نه اسانه چې به بوزي او دا تاسو په خپل طریقې دې ته کمپیوټر ویل شي نو ګوره ډیفینیشن تاسو هغه کوم چې انلاین صحیح ده آسان وګورئ بیا غټ وډیا نه وایي ځکه دې نه کدا ډیفینیشن په کمپیوټر باندې کېبل دی مګر دا بیا په نور ډېر ماشين باندې کېبل دی هر ماشين د دې لپاره دی چې هغه موږ کار آسان دی هر ماشين چې کوم دی دا په الکتریسيټي باندې کار کوي که هر یې نه زیات کوي لکه چې ته چې هر داسې ماشين چې هغه په بجلی باندې کار کوي نو کار آسانه کوي ډېر نور ډیوایسز دي چې هغه کمپیوټر نه صحیح ده ها اوس تاسو دا څنګه شي چې کمپیوټر بس دا ول ډیفینیشن بل دا آسان ډیفینیشن او دا کمپیوټر لاین ډیفینیشن نام دی چې کمپیوټر از an electronic device computer is an electronic device or machine which is used for calculation دا تاسو سمپل ډیفینیشن کولای شئ دا تاسو نشئ وایي اوس ګوره دې کمپیوټر ته وګورئ دا تلکټا ما کلاس د فون د باندې نیولې نو کلاس نیولې ما خبره ته نیولې دا آسان دی خو سب سره په یوه باندې نیولې دې کمپیوټر زموږ سره کوم مین کمپوننټس دي ټو
مین کمپوننټس یو ته هارډویر وایي بل ته سافټویر وایي یو ته هارډویر وایي بل ته سافټویر وایي ګوره هارډویر ډیفینیشن دا کو چې all physical component are parts of computer is called hardware मतलब د کمپیوټر څومره physical part دي یا physical components دي څومره physical شي د کمپیوټر ته څومره هارډویر وایي ګوره د کیبورډ دی کنه دا ټچ کولای شي د physical شي دی کنه څومره هارډویر دی د سکرین دی دا ټچ کولای شي کنه بیت کولای شي کنه دا physical component دی دا هارډویر دی دا چې دا ماوس پیډ او each and every شي چې تاسو physically ټچ کولای شي هغه تاسو د پلاس کې غستې شي قسمه څه مو کوي صحیح ده دا څه شي د هارډویر وایي صحیح ده all physical parts of computer physical چې وجود شته solid وجود شته صحیح ده نو هغه د موږ هارډویر وایي او بل څه سره سافټویر اوس ګوره دا خبره ما دومره شروع کړې چې څه د اپریټینګ سیستم ته روانه یم صحیح ده د اپریټینګ سیستم سره سافټویر دی شي څه شي راغلی سافټویر شي اپریټینګ سیستم څه شي سافټویر دی د دې په اوس اپریټینګ سیستم سافټویر د وجود دونه چې صرف تاسو دیو چپټر د بار کوم زما پر دونه ما سم دي موږ ویل چې دا کمپیوټر سم سره ټو مین کمپوننټس دي د هارډویر او سافټویر وایي او هارډویر سم all physical parts of computer is called hardware او سافټویر موږ وایي چې سافټویر is a set of instructions so set of instruction the words the that tells the computer what to do and how simple خبره ده دا سره سری سافټویر موږ سره instructions is so words دي چې د کمپیوټر د اوس ته کار وکړي او څنګه دا سافټویر دی اوس په سافټویر موږ څنګه جوړو سافټویر موږ پروګرامینګ لینګویج په جوړو کنه صحیح ده پروګرام څنګه سافټویر جوړی کنه دا پروګرام چې دی د انسټرکشن دا انسټرکشن څه ته هدایت کوي کنه نو د کمپیوټر هدایت کوي چې تاسو باندې سافټویر جوړو تاسو ته هدایت چې دا سافټویر په کار څنګه دی دا هدایت جوړوي دا کار شو کوي سافټویر ډیولپر دی صحیح ده نو ګور سافټویر موږ په جانو هارډویر موږ په جانو اوس موږ راځو فردر سافټویر ټایپس فردر د سافټویر ټایپس دا لیکل تاسو څنګه کوم چې دا دغه سمه تاسو په لیکو کې د ساين کوم زموږ ټایم لګي ځای صحیح ده او اسی ته د هډینګ چې تاسو سره د ولیکم بیا په خپل ډیټینګ د سټیپ کوم صحیح ده او ګور موږ کمپیوټر اوسو په جاتو د کمپیوټر چې کوم کمپوننټس دي موږ چې د کمپوننټس دي براډلی هارډویر سافټویر کوئی شوی د هارډویر سافټویر په ډیفینیشن کوئی شوی پوری په ډیفینیشن اف د سیستم صحیح ده ها اوس ګور موږ د سافټویر پر د بیا ټو ټایپس دي د سافټویر بیا پر ټو ټایپس صحیح ده نو دا کې ګوره زموږ سره څه شي دي هغه څه دی تاسو دا پس دا سوي چې موږ لري ته به کله راځي systems are applications ګډ زبردست خالد سره ګوره اونلاین سره شو اپلیکیشنز هم شي اپلیکیشن سافټویر صحیح ده اپلیکیشن سافټویر او بل څه شي سیستم سافټویر بل څه شي سیستم سافټویر صحیح ده ګوره سیمپل بیا دیمه اسانه خبره کوم دي چې کمپیوټر دی د کمپیوټر دوه سره براډلی دوه غټ کمپوننټس دي یو سره سافټویر او سره هارډویر دی hardware or all the physical components of the computer or the physical parts of computer is called hardware so when we say software so it is a set of instruction a collection of instruction whatever task kana so this task simple way so what is software is a set of instruction that tells the computer what to do and how sahi hai was the software be a part the software ke the be two branches the two types hai use of application software the majum sara system software the the system software or application software چې کوم دې خپل ځان نه یوز دي صحیح ده تعلیم له کوی کوم ګوره تاسو موبایل چې دی موبایل واتس اپ پکې دی کنه واتس اپ پکې ها فیسبوک پکې دی ها فیسبوک پکې نشته چا کې به چا کوي ها یوټیوب خدا رضا جو بای ډیفالت هر چا پای صحیح ده دا چې نور څومره تاسو اپلیکیشنز دي دې اپلیکیشنز ته مونږ وایو څه څه وایو اوس پر ټایپ شي دا itu so itu mau application software so to application software har us application software se hoy har software sabak ke mein dano ko kare be na ko bas har software chi aga the particular maqsad لپاره جوړ شوی yes هغه د application software وایي لکه ور فیسبوک د خپل مقصد لپاره جوړ شوی یوټیوب د خپل مقصد لپاره دا سی software چې داغي ځان مقصد دی هغه د کوم هر سافټویر کار کوي دا سافټویر د مقصد لپاره جوړیږي دا د اپلیکیشن سافټویر دی اوس تاسو وایي چې دا څه وایي چې دا سیستم سافټویر څه دی اپلیکیشن سافټویر کوم کوي وګوره تاسو چې کوم اولنی چپټر د سیستم سافټویر دی
او سیستم سافټویر زموږ سره شی دی اپریټینګ سیستم څه شی دی څه شی دی اپریټینګ سیستم ډیوایس ډرایور دی څه شی دی ډیوایس ډرایور دی ډیوایس ډرایور موږ څه وایو سیستم سافټویر یوټیلیټي سافټویر زموږ سره او دا شی دی د سیستم سافټویر ټایپ دی اوس اوکې ټایپ وته خو د سیستم سافټویر وایي څه لکه ټایپ خبره نه کوو ګوره سیستم سافټویر نه دی کنه چې د نوم نه ظاهره ده چې د نوم نه ظاهره ده دا سیستم دی کنه دی د دې ګوره اوس سیستم سافټویر دا سافټویر ته دا ټول سیستم چلی چې دا ټول سیستم چلی یا د دې سافټویر چې هغه دا سیستم ورته دا اوس دا سیستم د دې څخه مطلب دا بني کنه دا پس یو خبره یو مقصد کنه سره کار شي سونه دی کنه چې دا څومره ماته کېږي نشي دې مقصد خو پاتې نشو پر بیا دا خبره وړه بیا ویږي نو دا اپریټینګ سیستم چې موږ کوم وایو کنه دا سیستم سافټویر دی او دا بیسیکلی د دې سیستم د اپریټ کول د باندې منځ کول د باندې شي دا ساده ډیټا دی په دې چې وینډو خراب شي سب سیستم کار کوي نه کوي نو دغه خبره ده چې دغه وینډو چې کوم خراب شو دغه وینډو ته سره اپریټینګ سیستم وایي وینډوز هم سره بیا اپریټینګ سیستم یو ټایپ دی نو چې اپریټینګ سیستم چې کوم دی اپریټینګ سیستم چې سیستم اپریټ کوي دینو نه خپل بدلې د ورکه سایز کې نشته اپریټینګ سیستم چې سیستم اپریټ کوي دا سیستم ستاسو وینډو اپریټ کوي وینډو دا هارډویر چې کوم دی دا فنکشنل کوي سو دا اپریټینګ سیستم فنکشنل کوي او بل دا چې ګوره دا اپریټینګ سیستم د تاسو د چپټر مو وایي کنه بیسیکلی ځل په تر صحیح ده سافټویر موږ دوه ټایپس ویلو اپلیکیشن سافټویر چې مطلب هغه سافټویر چې پارټیکولر پرپز لپاره موږ یوز کوو لکه په لیپټاپ کې زموږ سره ویزوال دی ایکسل دی یا کروم دی کنه دا چې څومره یا ایکروبیټ دی صحیح ده مطلب پی ډی اف ایکروبیټ کوم دی دا څومره سافټویر دی پارټیکولر یو پرپز دی دا هم سره شي هم اپلیکیشن سافټویر دی او دا اپلیکیشن سافټویر ګوره په سیستم سافټویر د پاسه کار کوي دا اپلیکیشن سافټویر دی رننګ پام څوک راولي دا د اپریټینګ سیستم راولي صحیح ده او دا تاسو هم نه چپټر دی بیا یې دا اپریټینګ سیستم سره شي د ټایپ اف سیستم سافټویر اپریټینګ سیستم شي سیستم ټایپ اف سیستم یا سافټویر سافټویر دی په تاسو کوی شو نو اپریټینګ سیستم کې دی هغه تاسو کوی سیستم اپریټینګ کوي دا سیستم پر سیستم سافټویر مستوي چې را د سافټویر چې هغه سره یو سیستم چې کوم دی هغه فنکشنل یا رنګ په فارم تراولي صحیح ده چې مطلب د سیستم نه دا سیستم سافټویر دی کوم دا سیستم زموږ سره بیا فنکشنل پاتې نشو فنکشنل پاتې نشو صحیح ده اوس او دې ټایپس باندې سافټویر وایي شو او دې باندې تاسو وایي چې یار سیستم سافټویر اوس څو ټایپس دي تاسو براډلی 3 ټایپس صحیح ده ریشیو کې دوه نور مې کومه چې کوم بوکس ته دي دا درې صحیح ده څه شي اپریټینګ سیستم دی ډیوایس ډرایورز دي او یوټیلیټي سافټویر دي پوه شو دې پوری پوه شو لګا لکه کیمرا پوه شو چې په دې تاسو له کومه کې کنه تاسو نه جوړه